نقیب مقصود د سوشل میډیا یو منل شوی او مشهوره سیره د نقیب مقصود میرمن د خپل خوند په اړه سوای سلامونه می قبول کړئ دوستانو د ویډیو لمخې زموږ چینل حتما سبسکرایب کړئ دوستانو نقیب الله مقصود چې د خپل خایست او ځوانۍ له امله ډیر مشهور او د ظالمانو لخوا په شهادت ورسېدو د هغه میرمن میرقدانه د پاکستانی رسنیو سره په یو انټرویو کې ویلی دی چې نقیب الله د خزله انسانو او د خزله والا خلک ډیر وخت نه پاتې کیږي هغه ویل چې دا خبره به نقیب الله مقصود هم کوله هغه زیاتوي چې نقیب به زما ډیر خیال ساتلو او زموږ ډیر د خوشحاله ژوند روانو نقیب الله مقصود د ښه ژوند په نیت کراچۍ ته سفر وکړو او کراچۍ کې څلور میاشتې تیرې کړې نه وې چې دغه حادثه وشوه هغې وویل چې کراچۍ کې د هغه د اوسېدو ځای هم نه و معلوم ځکه چې کار یې لا سم نه و شروع شوی خو په دغه موده کې په یو تعمیراتي شرکت کې کار کولو او د اوسېدو لپاره به کله یو دوست او کله بل دوست کره پاتې شو او کله کله به د تره کور ته هم ورتللو ځکه چې د تره کور یې په کراچۍ کې و د نقیب مقصود میرمن وایي چې د نقیب الله د عکسونو ایستلو سره ډیر شوق و او د ځان په جوړولو به یې ډیر وخت لګولو ما به همیشه د هغه د سامان حفاظت کولو او هر څه به مې ورته په ځای ایښودل او سنبال به مې ورته ایښودل هغه به زمانه زما په دې کارونو ډیر خوشحاله و هغه زیاتوي چې نقیب الله چې کله کراچۍ ته راغې نو د هغې نه وروسته به یې هم ما سره هر وخت په ټلیفون خبرې کولې او راته به یې ویل چې زما دا ارمان دی چې کراچۍ کې د کپړو دوکان کولوکم بیا به تاسو او بچي دلته راولم او کراچۍ کې به اوسېږو خو افسوس چې داسې یې ونه شول هغه زیاتوي چې زما باره کې خلک داسې افواګانې خوروي چې ګینې زه کراچۍ کې په یو شخصي سکول کې استاذه یم نو داسې هیڅ خبره نشته نه خو زه کوم سکول کې معلمه یعنی استاذه یم او نه زما تعلیم شته زه یو بې تعلیمه ښځه یم زما خو چې واده شوی دی په ډیری اسماعیل خان کې د خپل خاوند کور کې اوسېږم او کراچۍ ته بیخي نه یم تللی یوه ورځ موږ په ټلیفون خبرې کولې نقیب الله د خپل زوی ویډیو رانه وغوښته او هغه ډیر پریشانه معلومېدو ما ورته وویل چې زه به ویډیو درولېږم خو هغه ډیر پریشانه معلومېدو زه څه پوهېدم چې دا زموږ اخیرنۍ خبرې دي او له دې وروسته به هغه زما نه جدا کیږي د هغه د خبرو نه معلومېدو چې ډیر ناراحته و او ویل یې چې پته نشته بیا به لیدل وشي که نه زه د ده په دې خبرو ډیره سخته غوسه هم شوم خو نه پوهېدم چې هغه زما نه ظالمانو جدا کړی دی د هغه اخیری دیدن زموږ په نصیب نه و هغه زموږ نه د تل لپاره لاړو او موږ یې داسې پرېښودو دوستانو دا وی د نقیب الله مقصود د میرمن خبرې چې پاکستانی شخصي رسنیو سره یې شریکې کړې وې ډېره مننه کوم چې ویډیو مو راسره تر پایه وکتله دا ویډیو لایک کړئ له نورو معلوماتي او ښایسته ویډیوګانو لپاره در سره هم زموږ چینل سبسکرایب کړئ ډېره مننه